ګرانو مسلمانانو وروڼو، د انسان چې څومره ارمانونه په دنیا کې دي، د هغې ارمانونو سره یو ارمان دا هم وي چې الله ماله خپل کور راکړي. خپل چت وي زما، په پردي کور کې نه اوسېږم، کرایدار مالک راته نه وي ولاړ، په پردۍ کوټه کې نه یم پروت. نو د ارمانونو سره نور چې څومره خواهشات دي، یو خواهش یې دا وي چې زما خپل کور وي. لاول خو به دا دعا وکړو، تاسو به ټول امین وایئ د زړه د خلاصه، چې کوم زمونږه مسلمانان خویندې وروڼې چې کوم دي د هغوی خپل کورونه نه وي، په پردو کورونو کې اوسېږي یا په کرۍ کې باندې اوسېږي، الله رب العزت د هر مسلمان ورور له خپل کور خپل چت ورکړي. نو د دې کورونو د اغوستو دپاره خلک بیا مزدوریان هم کوي، ډېر محنتونه هم کوي، مسافریان هم کوي. خو چونکې حالات داسې راغلي دي چې ځمکې اغوستل دا د سړي د وس نه بار شوي دي. خو هغه یو بادشاه چې کوم دی چې زمون خالق او مالک دی او بیستن و اسمان یې ودرولی دی، هغه چې کله د چا مدد کوي نو بیا بغیر د اسبابو څنګه چې نو الله به ورته رزق د داسې طرف ورکوي چې د هغه به خیال خاطر نه وي. دغه رنګې به الله رب العزت د دې وظیفې سره تاله د خپل کور اسباب برابر کړي چې ستا به هغه طرف ته خیال هم نه وي. ډېر بهترین عمل دی، پخپله یې مو کوي، رشته داران یې هغې ته مو ښایي بطور صدقې جاریه. د ذاتي مکان د ذاتي کور اخیستو دپاره درته یو آیت کریمه ښیم، دا د سوره اعراف آیت نمبر 10 دی. دا که تاسو وکړو خو طریقه کار به هم درته ښیم، اصل کې ضروري طریقه ده. او د دې نه سره سره زما په دې چینل کې ما یو ویډیو ورکړې ده چې تاسو به وظیفه په څه طریقه کوئ. دا ډېر ضروري ده. هغه د هر وظیفې نه مخکې هغه ویډیو کتل پکار دي چې تاسو ته د وظایفو طریقه معلوم شي. اکثر کسان وایي مونږ وظایف کوو خو مونږ ته نتیجه نه میلاویږي. هلته اصل کې د هغې په طریقه مونږ نه پوهېږو. نو هغه ویډیو لازمي وګورئ. دا آیت کریمه د سوره اعراف آیت نمبر 10، ولقد مکناکم فی الارض وجعلنا لکم فیها معایش قلیلا ما تشکرون. دا آیت کریمه روزانه 111 ځل ویل دي. طریقه کار یې دا دی چې مخکې به هم ته 3 ځل درود شریف وي او وروسته به هم ته 3 ځل درود شریف وي. بیا چې د سحر مونځ نه پس ته وزګار وي، د ماخوستن مونځ نه پس ته وزګار وي، کوشش وکئ چې وخت یو وساتئ. بهترینه خبره دا ده. 40 ورځو پورې به دا آیت کریمه دا وظیفه په دې طریقه باندې ووایئ چې مخکې 3 ځل درود شریف، وروسته هم 3 ځل درود شریف او منځ کې 111 ځل دا د سوره اعراف آیت نمبر 10 آیت نمبر 10 دا ویل دي. 40 ورځې ووایئ، که دې کې الله رب العزت اسباب برابر کړه انشاءالله العزیز بهترینه خبره ده. که نه دویمه چله، که نه درېیمه چله. داسې خلک 3 کاله محنت کوي. انشاءالله العزیز الله رب العزت به سبب برابر کړي. هغه مسبب الاسباب دی، هغه اسباب انسان ته برابري. الله رب العزت به تاسو ته د خپل کور بندوبست به درکړي، د خپل چت بندوبست به الله وکړي. تاسو که د چا خپل کور وي، خپل رشته دارانو ته، دوستانو ته دا تاسو ښودی شئ. ډېر بهترین عمل دی. الله رب العزت دې مونږ تاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي.